de Montalvé, mândriu ordine. Ale elan, amici, pe cea mai drumul, aga, la vostă, utilizată, bângește cineva, aga, aga, la portul, în mâna ceilalți, dar aga, la aga, muhkami, mușerul, ne uzirul, ne le, aga, uzirul, la elan, cu ne Imran Khan se elan cu bar hat pe wazir ban de age elan cu kam jin age numak ke age numak ke wazir se wo aga ya corruption pal age ke wish de sho unga bale khabar ban de mut point no wo bahar hal ka agir motrwe elan kare de bafal de ban lekin za ara motrwe wal jaga de sipek de scandal muta de za ara motrwe wal jaga da da gwadar sara da khanjrat sara ke de ki bi za ara standard road wala بار حوالہ سرونو زمونږ دا احتجاج دی دا زمونږ کوششونه دي دې لپاره به انشاء الله تعالی موږ بھرپور کوشش کوو او دا به انشاء الله تعالی رنگ راوړي که دا اتفاق ستاسو دغه شان جاری وو دغه شان بحال وو انشاء الله تعالی ستاسو په مخ کې څوک رکاوټ نشي جوړېدی د باجوړ حالات د باجوړ پسماندګي دا زمونږ د ټولو مشرانو باندې نظر ده چونکې دا یو نوې زله جوړه شوې ده مخکې دا ایجنسي وه دلته افشیار وو دلته یو داسې قانون و چې د هغې هر سړي د دې خبرې کوشش کوو چې دې نه مونږ خلاصبیان وو 2013 الیکشن نه پس د دې لپاره چې کوم مومنټ شروع په دغې اسمبلۍ کې الحمدلله د دې مرکز لپاره بعد جماعت اسلامي د نماینده په حیثیت باندې خپل ښه کوششونه کړي دي په هر مومنټ کې په هر تحریک کې مونږ تاسو سره شانه په شانه ولاړو او چې کومه وعده په هغه فلور باندې شوې دي هغه ما ته م یاد دي چې را په ارګونو د سو ایر نه زیات د دې علاقې سره وعده شوې وه او وروڼو په هغه وخت کې چې کله تعین کې 46 آرټیکل 46 47 ابالش شو هغه وخت د روژې میاشت وه د افتارۍ باندې زموږ د خاقان د باسي سره میټینګ وشو ټول پارلماني لیډرز په هغې کې موجود وو او هلته ما دا خبره اوچته کړه چې تا خو یو قسم د زموږ هغه د پټه حیثیت هم ختم شو زه زما به د کټ ډیویژن د ټیکس نه اگزمپټډ دی ما له به څه شب کړم زما له به 10 سالو دپاره یا د شلو کالو دپاره به ما له ټیکس اگزمپشن راکړي هغه ځای کې زموږ درې ګنټې جګړه روانه وه وزیر اعظم په هغه وخت کې زما سره اګري کېدو اخر دا وشوه چې را هغه په 15 کاله باندې اګري شو او د 2023 پورې د ټول مرکز ایریا سب شمولې بلکن ریجن هغه اګزم کو زه په دې ایجنډا کې د دې خبرې هم دغه کوم چې دا دویم پوینټ په کوم تاسو د حکومت صدا مطالبه وکړي چې دا زموږ کوم ټیکس اګزمپشن زموږ علاقه ډیکلیئر کړي ده دا د 2023 نه کم از کم د 2023 پورې دا اکسټینډ شي ځکه چې دلته ډېره پسماندګي ده موږ هغه ټیکسونه نه شو ورکولی هغه ویلت ټیکس نه شو ورکولی هغه پراپرټي ټیکس نه شو ورکولی په دې علاقه باندې د ریټنسي تېره شوې ده دې علاقه باندې سیلاب تېر شوی دی په دې علاقه باندې زلزلې تېرې شوې دي لهذا دلته کې ډېر نقصانات رسېدلي دي لهذا 2023 پورې کم از کم دا علاقه د ټیکس اګزام شي هله به زموږ رو بابا اسمبلی کې ما د خپل یانګ نوجوانانو لپاره د دې تعلیم یافته او هلکانو لپاره د پی ایچ ڈی پیش معاف کړم ما د پی ایچ ڈی پیش معاف کړم او په بجټ کې د مسلم لیگ په بجټ کې د حسابدار سره په وخت کې هغه ځار وزیر خزانه او اگر جنپور او د دې جی خان شامل کړو او بیا په ډېر احتجاج باندې په زور باندې موږ هغه ټیکس هغه د پی ایچ ڈی پیش کی تم علاقان با پی مشکل کی تاو اگا من پیش تاگی دا پار ماف کرد زده پا افسوس سر امسی دیو موجودا حکومت اگا ٹیکس بیر تا با اگا پیش بیر تا پا دی علاقان با دی بحال کرد رہے او دا دیر زوانان نا او دا دیر نو زوانان نا اگا دا پی ایش ڈی کلاسونا اگا دا پی ایش ڈی دیگرانی نمکنی پاتی شوزا کچی داگی وست نکی دا دو دری داسی ایشو زیرونو چی دا دی تو کوم سر ریلیٹیو دی دا سیپیک زمانگا متعلیمات دا حکومت نا که هر څنګه دا زموږ بھرپور مطالبه ده چې د ګلګت توالا براس کې شندور براس کې لواری ټنل 24 ایر روپۍ لګېدلې وروڼو په لواری ټنل باندې دا د سنترل ایشیا سره دا د تاجکستان سره دا د شاه سلیم په لاره باندې افغانستان سره او د دغه شتېبونو سره په اسانۍ باندې لګېدلی شي لهذا حکومت دې په دې باندې زموږ سره داسې حقدرمي نه کوي دا د راتلونکي نسل لپاره موږ خبره
are Makulada Jara politicians are those who think for next election. Siyasadaran bade election sochte and leader are those who think for next generation. Munga leader, parishad da kom leaderan da shmaru, munga da di ratun ki nasan sochko, sababa da yaad saati, da ma mung pa khaya day, ka munga da se ikhdaam kiyo, munga yo khaka kakye khoda, da ratun ki nasan ba, diya taasura tarif ka paano ke, pa khaya day, o kastasu khtau khoida, taasu chata, kamzorai muzahira wakra, taasu diya kom da para, da se yo galat bunyat kiyo, ya kilishi da ratun ki nasan ba bia, munga maafna ki,